و می خندم چې خندار شي مګر خندار پیری چې اوچت شي کنه شروع په نامه د رب ذل جلال چې ډیر زیات بخون کې او مخربان قدرمند استاد سرور محمد کاشف یم او تاسو ګوري او ری ولسی عدالت سلمان علی کاروان را سره ملما دي په نه خبرونه کې باغی سره غب شپ لګو دا غوینه به سوته بوسونه کو او دغه شان دي زمونږه خاصه وی چې د خپل علاقې شاعران هم تاسو ته معرفي کو او تاسو په سکرین باندې دا غوی خپل غږ واوري او خپل شیرونه ته واوري نو سلمان علی کاروان چې په خپل پروګرام کې ارتنی کې خلی او احترامات ویم ډیر زیات مننه کوم او زما د اړه خو مستاسو څومره مینهوال دي ټولو ته ډیر سلامونه مینه او احترامات او الله دې تاسو ښه لري چې دومره قیمتي وخت مو ویستو دغه وخت مو موږ سره شریک کړلو نو الله مو قدر وکړي ډیره مننه کاروان صاحب دا راته وایي چې تعلیم هم کړی دی که نه هم دی کړی او دا راته وایي چې د شعر استاد هم څوک دی ډیر زیاته مننه ما اوس بیس پښتو وکړله د سرکاري کالج تنګینا او پاره کې زما دوه درې استادانو چې یو پکې استاد ډاکټر شهاب عزیز ارمان صاحب ګلبشر صاحب پکې او اسب جان صاحب پکې او ودود نومانی صاحب دا زما استادانو د کالج د دوی نه ما ادبی زده کړم کړی دا زما په شعر کې اسلام کړی دا او ما ته خپل تعلیمي زده کړې هم کړې دي ډېر سمه ده سلمان علي کاروان صاحب دا راته وایي چې تر اوسه پورې څونه غزلې څونه شعرونه یا آیا کتاب هم چاپ شوی که نه دی زما خو شاعري لږه کړې ده یو مې د تقریبا د غزلو او د نظمونو یو کتاب برابرېږي او د دې نه علاوه چې کوم دی ما د ټپیزو هم تقریبا چې یو کتاب برابرېږي نو دوه کتابه شاعري چې کوم دی زما برابرېږي خو لا چاپ نه ده او کمپوزنګ یې روان دی انشاءالله چې ډېر زر ده چې دغه غږ به په تاسو وشي چې زما دغه کتابونه به چاپ ته وسپارل شي ډېره مننه حضور سلمان طرف ته هغې نه څو شعرونه اورو او تاسو ته هم خوندونه واخلئ او موږ به ته هم خوندونه واخلو شعر ته ښه د زړه په غوږو باندې کښېنې ډیره مننه دا یو څو شعرونه دي چې احساس مې د سکون لاره پیدا کړه چې احساس مې د سکون لاره پیدا کړه نو ارمان مې د جنون لاره پیدا کړه او اوس بستایم د تمامه دنیا ښکلی اوس بستایم د تمامه دنیا ښکلی تخیل مې د مضمون لاره پیدا کړه اوس بستایم د تمامه دنیا ښکلی تخیل مې د مضمون لاره پیدا کړه او مرګ زه خو ورو ورو ژوند ته نږدې کېږم مرګ زه خو ورو ورو ژوند ته نږدې کېږم مرګ ما خو د ژوندون لاره پیدا کړه مرګ زه خو ورو ورو ژوند ته نږدې کېږم مرګ ما خو د ژوندون لاره پیدا کړه او په دې کې تاریخي حواله ده په دې شعر کې چې د شیرشاه د تورې شلنګې شو تر غوږو د شیرشاه د تورې شلنګې شو تر غوږو اوس به تختې همایون لاره پیدا کړه او پښتانه د پرمختګ په لاره درومي پښتانه د پرمختګ په لاره درومي پښتنو چې د خپل یون لاره پیدا کړه او د هغې زړه ته ورتګ کبلا ګرانو د هغې زړه ته ورتګ کبلا ګرانو مسلمان پکې پرون لاره پیدا کړه د هغې زړه ته ورتګ کبلا ګرانو مسلمان پکې پرون لاره پیدا کړه او دا د لنډو چفو یو غزل دی چې په زړه کافر وایا زړه کافر وایا او ماته سندرې وایا زړه کافر وایا ماته سندرې وایا او رباره سي وې د یار خبرې وایا او سمره خوږی خوږی دی لکه شکر وایا او مال نږدې مرازا سوې د لرې وایا د تور غرونو په سر تورې ګورګورې وایا د سواد خایس به منې د دیر نخترې وایا سو دې فکار دی دلته د جنگ سنگرې وایا امن براشي که نه
سپینه کونتره وایا او زمنګ لا شونه خرڅ کړي اخلي ډالر وایا زمنګ لا شونه خرڅ کړي اخلي ډالر وایا مونږ خمینه غواړو مونږ ته سندره وایا او ته هم یارې کنا ته زوره وره وایا او سلمان استاد غزل د خیال وزر وایا ډیر مننه د سلمان استاد غزل د خیال وزر وایا او دا یو دو شیر دی چی وخت سیالی دی بس ته پاسه کنه ته پختونه وخت سیالی دی وخت سیالی دی بس ته پاسه کنه ته پختونه زما به ننګ د غفلت په خوب او د پختونه او مونږ پر دې جنگ کې مدام د کار سړی بیللی مونږ پر دې جنگ کې مدام د کار سړی بیللی مونږ مدام په پر دې سنگر کې مړه پختونه مونږ پر دې جنگ کې مدام د کار سړی بیللی مونږ مدام په پر دې سنگر کې مړه پختونه دا یو درې شیرونه دي چې او زه سارم په بلې هلاب تا زه سارم په بلې هلاب دا راهي جننن مې سپګمې هلاب تا او پس د ماهام مې بهر نه پرې دي پس د ماهام مې بهر نه پرې دي او پس د ماهام مې ابې هلاب تا پس د ماهام مې بهر نه پرې دي پس د ماهام مې ابې هلاب تا او هره شعر دی چې د چا په نوم چې شاعري کوم د چا په نوم چې شاعري کوم او خغه جنې د شاعري خلاف ته بیا وایي دا بیا وایي د چا په نوم چې شاعري کوم خغه جنې د شاعري خلاف ته واه واه نو وی چې خورشه از لرا ټول کم وی چې می خورشه از لرا ټول کم او استا په جمال باندې بیا در وشیندم واه واه او خلې د وینو ډک راوړه جنې په یار پسې بنگلي خولې دي نه ډیره زیاته مننه خوشاله اوسه ډیره زیاته مننه سلمان صاحب دغه غزل استاد چې کوم دی اخیری غزل د پروګرام اختتام وکړو چرته چې مو د ځان ډیر خیال ساتل رور کاشف له خپل کیمرمن ارشاد لور کی اجازه دلوي الله پاک.